رحیم السلام علیکم ملګرو زه په دې ویډیو کې د پېښور زلمی اسلام آباد یونایټیډ او دې سره سره چې د کراچي کینګ کېټ با حواله سره چې خبرې کوي چې دا غي کم شټونه اعلان کړی دی د پی ایس ایل لپاره د پی ایس ایل 2024 لپاره پېښور زلمی اسلام آباد یونایټیډ او کراچي کینګ کم کېټ اعلان کړی او دې سره سره محمد رضوان چې کوم دی یو ریکارډ قائمولو ته روان دی په اړه موږ خبرې کوو چې محمد رضوان کم ریکارډ ماتولی شي ډېر په اسانۍ سره نو اول راځو چې کوم دی د محمد رضوان په حواله سره محمد رضوان چې کوم دی تقریبا 19 رن هغه ته پکار دی په دوو اننګونو کې نو د ویرات کولی دغه ریکارډ مات کی او د ټول نه تیزترین 3000 رندور مکمل کړي دوه واره کلاړي چې کوم دی محمد رضوان جوړ شي بل راځو د پېښور زلمی چې کوم هم د کیټ اعلان کړی سره اسلام آباد او د سره چې کوم دی کراچي کینګ پېښور زلمی چې کوم دی د کیټ اعلان کړی دی د خو ټریننګ کیټ چې کوم هغه ټریننګ کوي پریکټس کوي هغه کیټ اعلان کړی هغه شوټ اعلان کړی دی او کم چې لوبي کې په کم کېټ کې کم شارټ کې بچم دي لیګ دوبه نو هغه لپاره بچم دي بیا نن یا سبا هغه اعلان وکړو هو اوس په حال چې کوم دي ټریننګ د لپاره چې کم کېټ دی هغه اعلان کړی دی بل کراچي کینګ چې کوم کپتان دی شان مسعود هغه هم کوم دي کراچي کینګ چې کوم شارټ دی هغه چولې دی هغه هم ډېر زبردست شارټ تیار کړی دی او د سره اسلام آباد یونایټیډ هم د خپل کېټ اعلان کړی زبردست شټ جوړ کړی دی هنن شاه هم چولې نسیم شاه هم چولې نو هغه هم د خپل کېټ رونمایي کړی دی باقی چې کوم ټیمونه ده ان شاء الله به خپل کټ اعلان کوي هم ته بیا ان شاء الله باندې ومنته بیا ویډیو جوړو دا څه معلومه ده چې پېښور زلمی او لاهور قلندر اکثر دوه کټونه جوړي یو کې چې کوم نیم لیگ چې کوم په یو کټ کې لوبي او نیم هغه په بل لیگ کې لوبي لاهور قلندر خو ته وامه لاهور قلندر چې کوم یو کټ چې کوم په خپل هوم ګراوند استعمال او یو کټ چې کوم هغه نور ګراوندونو باندې استعمال دی لاهور قلندر چې کوم هوم ګراوند دی هغه قضا پی کرکټ سټیډیم دی نو نیم چې کوم پی ایس ایل دی په هغه کې شین کلر استعمال دی مخکرو چې کوم پی ایس ایل نیم کې سوري استعمال دی هغه پېښور زلمی نیم کې تور او نیم کې چې کوم زیړ کلر کټ استعمال دی دا یو شاره نو ویډیو د پېښور زلمی ور سره د سره سره د محمد رضوان حواله سره چې محمد رضوان یو خپلر د پاکستان لپاره یو بل ریکارډ قائمولو ته هم تیار دی دا یو شاره نو ویډیو کې ویډیو مخکې مخکې ملګرو سره هم شیر کړی زموږ د یوټیوب چینل د بنابت ویشل هم سبسکرایب کړی پیج هم پاره کړی دی یو بل ویډیو پورې مالا اجازه راکړی د الله پامان